نو موتا ټولو باندې ګوره د 500 اډر ختلې دا خبره یاد ساته دا پړ کې یا اوساته دا غرزول والا جمله نه ده د 500 اډر ختلې د زما محترم لیکن تاریخ پټ دی او الله تاریخ پټ ساتل دی د پاره دی او که تاریخ مې د تخکار کې ژوندۍ بم لنډه تنگ شي د الله ډیر رحیم ذات ته موږ پوېګو نه د ما محترم تاسو ته پته او تختیدل شته څوک داسې وایي چې لکه د مرګ نه تختم د دې 500 نه تختم څوک شته داسې د دې دار نه څوک تختیدي شي اواز راکړي تختیدي شي څوک نشي تختیدي د ما پته ده چې دې دار ته به زما یو پیره ولاړ کېږي دې دار ته به زه یو پیره خېږم زما محترمو نو ولې د الله د ذات نه یېرېږم شاه شجاع کرماني رحمت الله علیه یو کسو وایي زمانه تېرېدا د خپلې لور دپاره خاوند کتم تقوادار خاوند دی کته چې الله والا خاوند دي چې وې کتل د دریاب په غاړه یو سړی ناست دی کله چې وې کتل یو وخت کې راغی چې وې کتل هغه په ولاړو روسته ولاړو وایي بل وخت رالم ما وایي چې دا موس ختم شي چې بل وخت رالم چې مې وکته په رکوع کې ولاړو اوږدې رکوع منځونه به یې کول الله ته او دا یاد ساته زما محترم وګورئ په موتا ټولو باندې د 500 اډر ختلې دی ښه په ټولو باندې دا جمله وره د منبر نه په موتا ټولو باندې د 500 اډر ختلې دی خو ګوره تاریخ نه دی معلوم الله تاریخ پټ کړی دی او که تاریخ یې راښکاره کړ تاسو ټول به دومره چغې او منډې ووهئ که نه لکه فرق دا دی چې دنیا کې موږ وګورو یو کس جیل ته شو چې موږ یې د 500 اډر پې وخته هغه غریب باندې نه ډوډۍ لګي هېڅ پې نه لګي ولې د خپل مرګ اواز یې اورېدلی دی نو موتا ټولو باندې ګوره د 500 اډر ختلې دا خبره یاد ساته دا پړ کې یا اوساته دا غرزول والا جمله نه ده د 500 اډر ختلې دی زما محترمو لیکن تاریخ پټ دی او الله تاریخ پټ ساتلی دی دپاره دی او که تاریخ مې د تخکاره کې زندګي به م لنډه تنګه شي د الله ډېر رحیم ذات دی خو موږ پوهېږو نه د ما محترم تاسو ته پته او تختیدل شته څوک داسې وایي چې لکه د مرګ نه تختم د دې 500 نه تختم څوک شته داسې د دې دار نه څوک تختیدي شي اواز راکړي تختیدي شي څوک نشي تختیدی د ما پته ده چې دې دار ته به زما یو پیره ولاړ کېږي دې دار ته به زه یو پیره خېږم زما محترمو نو ولې د الله د ذات نه یېرېږم خبرې ته توجه شه شاه شجاع کرماني رحمت الله علیه فرمایي دا سړی دا نوجوان ما ولیده چې دې ګویه په رکوع کې ولاړ دی بله پیره رالم دا سړی ما ولیده په قیام کې مې ولیده بله پیره رالم چې مې وکته په سجده کې ناست بله پیره رالم چې مې وکته په التحیاتو باندې ناستو ما وی الله دا څنګه عبادت گزار دی رالم چې کله موس ختم شو ما وی نن وته ډیره غورځم زم نه پرېدم یم نه کې ناسم ډیره مې وغورځوله ساعت تېر شو ماښام شو ټول ورځ د هغه په عبادت کې تېره شوه ما وی حضرت زما ته خبرې ما یو پیشکش راوړی دی ما تاسو له یو پیشکش ډیمانډ کوم جی وایه ډیمانډ وایه که زما د قبلېدو او زما په وس کې کوم هغه وی حضرت زما کور کې یوه لور ده هغه لور تا ته په نکاح باندې پیش کوم خوښه یې ده هغه وی ماله څوک راکوي زما نه درس ته نه ورشته نه درهې نه ورهې زما هېڅ نشته دربار نشته ماله لور څه دپاره راکوې هغه ته جواب کې وایي در کومه ستا د تقوا لی ورکوم ستا د ایمان جذبې لی ورکوم ستا د الله د ربط لی ورکوم نور مې په هېڅ نشته ستا تقوا چې تا به الله نه ضایع کوي تا به الله په ډاکه باندې م ساتي تا به الله مېرو کې ځنګلاتو کې م ساتي ستا چې کوم د الله سره دوستانه و ربط دی د الله د دوستانې خبره کوم زموږ دوستانه نشته د الله سره چې کومه دوستانه ده ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه له جبریل امین نبی رسول الله راغی خبره اوږدېږي وایي د الله رسوله ابوبکر صدیق باندې زما رب سلام وایي او مقابله کې ورته دا اواز هم کوي چې ابوبکر تا باندې مې کومه تکلیف او بیماري راوستې وه هغې نه مې شفا درکړه زما محترم خبرې ته توجه شي خبره پکې منځ کې بله راله ابوبکر صدیق نبی علیه السلام مبارک راوغوښته چې دا څه غم دی چې ما محمد رسول الله ته پته نشته وایي نبی علیه الصلاة والسلام مبارک چې راوغوښته تپوس یې کوي ابوبکره زما خو ستا نه څه پټ نشته تا د ما نه څه داسې پټ کړي دي چې الله وایي چې ما تاله شفا درکړه دی ورته جواب کې وایي د الله رسوله په ما باندې د غاښ درد و نبی علیہ السلام مبارک وي تا ما ته غږ نه یې کړه څونه وخه شو د الله رسوله 100 سال وکاله وشو چې زما په غاښ باندې درد راغلی دی نبی علیہ السلام وی وکاله وشو تا ما ته غږ تا خو ما نه څه پټ کړي نه دي الله وی ګویه نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ته وی د الله د ذات نه یېرېدم هسې نه چې ما ته رب وی ابوبکره وی ګویه درد در باندې ما راوستی دی او شکایت یې زما دوسته کې زما محترم درد راوستی ما دی د دې ختمېدو والا ځم ما وی هسې نه رب د قیامت پر ورځ وی ابوبکره راوستی درد ما دی او ګویا الله راوستی دی او تی شکایت محمد رسول الله ته کې
مال حیا راته د الله رسول هغه د ایمان او جذبه والا خلکو دغه سړی وته ما وی نه ګرځته نه بارسته هیڅ نشته دی وته بیا هم در کوم لور مې د تعالی په نکاح درکا دغه سړی دراغه هغه زنانه ایمان والا زنانه وي نن که ناوي باندې د خواخې په کور کې لږه سخت رااله خبرې بیا څه چل کوي مور کره راتښتي او مور هم ولا بیا دا ډډګیري نه ورکوي راځه بچې دا خو ته ما په دغه لوی کړې او هغه کور په مور روان کې ما ډېرې زنانه داسې ولیدې چې میندو په کورونه روان کړه ما محترم بدیهي خبره تاسو ته معاشره کې پته لګېږي کورونه په روان کې مونږ کړی یو زنانه راغلې و درس کېږي او جړلې د خپلې مور ته یې خیرې کورې وایي قسم د دې مور را باندې کور روان کړی دی وایي زما اووه کاله اوس یو بچی هم د را سره اوس خفه یم په خپل کور باندې وروڼه مې واده د ټولو وروڼو مې واده وکړو اوس راته څوک ګیا نه چې لکه د خدمتګارو په شان لګیم زما لوڼو خویندو ته اعلان دی چې د چا دپاره خپل کور روان نه کړي زما محترمو دغه زنانه ایمان والا خبره کوم وایي چې لور یې ورته په نکاح کړه دغه بزرګ راغی دا نوجوان راغی ګویا ناوې ډاګې ته راوسته یو دیرې واچوله ښځې ته یې وایي نن دا ډاګه نن د پسه زما ستا ګرو بار دی دلته به زمانې تېرو وایي دغه سړی دی چې په یو ګټه باندې یو سړه ډوډۍ کېښوده وایي دا ښځه ورته وایي ناوې ورته جواب کې وایي خاونده دا سړه ډوډۍ د څه ده دی ورته جواب کې وایي دا سړه ډوډۍ ما ماښام نه پرېښې ده دا ډوډۍ نه ما اوس وخوړه ځان مې پرې موړ کړه ماښام نه مې ایښې ده هغه ښځه ورته وایي خاونده ما له طلاق پکار دی ما له طلاق راکړه هغه ورته ما وایي چې ته ما سره زمانه نه تېدو هغه وایي په دا باندې نه چې ستا سړه ډوډۍ ده په دې ستا سره طلاق غواړم چې قسم دې د الله په ذات باندې ستا توکل نشته ستا په الله باندې بروسه نشته چې ماښام رزق نشي راکولی په دې باندې طلاق غواړم ما له طلاق راکړه واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावा